يعني يقال احلو يقال لنا سودينا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سنگ علي جي خير دي جي سوق او دكم دينا خبري كوي جي ولي خان خبركم دو سعودية رغن على الخرج دكم زي انا سعودية كي سعودية رياض سرا نزدي وعلى الخرج ورطوي خارياز الحرج خا خا ما شاء الله خا آجي بروجرام كي تاهر كلي ويو سنگ بروجرام غوري زمان كنا يعني ما شاء الله ده پروگرام ده مفتی صاحب هم ناس چاہیے تم سلام نو یار کلی اور تو ہے علیکم السلام مفتی صاحب من نو تپوس کرو جی کہے بالکل دو دی گاڑی متعلق دی بینک مان خلق گاڑی رو باسی جی جی ہاں جی ددی وچ رکھا اس میں سر دی گاڑی قیمت یہ ہوئی بینک مان بیا رو باسی کو گرانی کنا جی ہاں ددی متعلق تا تو لگو ہے کہ نہیں دا سا گناہ ہو نہیں سکتا یار مثال تو نہ رہی ٹھیک ہے جی پروگرام گورے ان شاء اللہ مفتی صاحب تاسو ته جواب درکې د تاسو سوال ډیر مهرباني ډیر مهرباني مفتی صاحب تاسو ورسې د دې په سوال باندې دی وی چې لکه خلک په بینک باندې کم گاڑی اخلي دې باره کې تاسو وایي یو خو دا غي قیمت سیوا شي او بل دا جائز دی او کنه جائز نه دی لکه دا چې دا غي مختصره خبره ده چې کثر د بینک اسلامي دی جی نو د هر اسلامي بینک شریع بورډي په غبر نه کم اس کم درې مفتیان ناشتي لکه زما خپلم دغه کار دی نو الله دې معافي وکړي داسې ورځ د خدای نه راولي چې دی به سود کوي غلطه به کوي او زه به ناست یم نو په اسلامي بینکونو کې نه سود شته نه په کې غلط کاروبار شته که چېرته بینک اسلامي دی نو بالکل په دې کې شکم مه کوه او بالکل ګاډی اخله او که چېرته بینک سودی دی نو بیا خو ښکاره خبره ده چې بیا خو دغه هر پروډکټ هر چې کوم ترانزیکشن دی هغه په سود باندې بیسډ دی نو بیا خو ناجایز دی باقی دا دی چې اسلامی بینک چې کوم سټیټس دی هغه د یو تاجر دی یو ټریډر دی او تاجر همیشه یو شی په کمو پیسو اخلي او په زیاتو یې خرڅوي نو اسلامی بینک دا کې چې اول ګاډی وکړي په کیش باندې پیسې ورکړي چې کله هغه ګاډی وکړو نو هغې نه پس ته په تا باندې خرڅ کړي په زیات قیمت باندې او ځان نه چې کوم دی ګټه کوي نو اسلامی بینک چې سونه ترانزیکشن دی هغه جایز دی په هغه کې لگا هیڅ ګناه نشته نه په دې کې شک کولو گنجائش ده او دا دی چې علما ناست دي د هغې فتوا هغې ریویو د هغې ټول آډیټ هر څه موجود دي داسې اسانه کیسه نه ده چې لکه صرف نوم اسلامي دی نو بس دی بیا چې څه مرضي هغه به کوي اکثر خلک دا خبره کوي مفتی صاحب سره په دې اتفاق ده کوم چې مفتی صاحب خو یو زمانه زیات اکسپیرینس هم ده زمانه زیات انفورمډ هم ده او دویم خبر او بینک ما کار کړل په اجمان بینک ما کار کړو اجمان بینک اسلامي بینک ها اگے تم عربی کی بینک اجمان نه وای عربی کی ورته مصرف اجمان وای مصرف اجمان نه لگا غل اسلامي طرف ته توجه لگا نشاندہی ور کی اسلامی بینک ته اپای کی مخما پخپره کار کړل نه پاره کی هغه ځکه چې کم خاص یو ډپارټمنټ دی د پاره روپ کړو دا غي پورا اډیټر کی یو پورا یو سپیشلایزډ او مفتیان اورګنایزډ یو خلق ورته بالکل لگتا پورا انفارمیشن درکې ډیټیل کچته تزه او دغه راو باسه تر دا به خیال د بریک ټایم شو دا خبره بیک بریک نه تاسو جی مینوالو بیا وحشه دی وړي شان دمي د مخلو دمي نه پس بیا راځو بیا نور غپ شپ لګو گرانو مینوالو یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې د روجي ماخام پروګرام کې حاضر یو نو مخکې ما دا خبره کوله چې کوم اسلامي بانکینګ باندې خبره شو نو کله چې د ګاډي غوښتو یا ګاډي فاینانس کول یا ګاډي یا خپل پرسونل فاینانس کول یا کور فاینانس کول په دې باندې خبره چې کېدل نو خلک ما مطلب ته خبره ده چې خلک اکثر خبره کوي یار دا صرف نوم ده په نوم باندې اسلامي بانکینګ ده په نوم باندې دغه ده کہ پنوم ہم شی کنا لیٹس لیٹس سے زودانہ ہے مجھے پنوم نہ دے دا اصل کی اسلامی بینکنگ دے کہ پنوم ہم شی کنا جو پنوم اسلامی دے کنا دس نہ بکر جی سودی بینک طرف تو ورشے بالکل دس لو بکر دے خپل محنت خپل طرف نتا سو خپل کوشش وکے جی او اسلامی طرف او ست سوچ پوزیٹیو دے کنا جتا دے اسلامی پنوم مانے ور دغه اکثر خلق دا سو دا خبر بیا دے تپ جواب کی در کئی چلے کنا دا گی پروفٹ ریٹ سے وایز کہ اسلامی بینکنگ کی پروفٹ ریٹ انٹرسٹ ریٹ نہیں او انٹرسٹ ریٹ چې دین هغه کوم داګه د پاره هم په خیر مفتی صاحب تاسو وبین کی او هغه جواب دادی چې ګوره پروفیت یا چې کوم انٹرسٹ دی په دوړو بینکونو کې داګه چې کوم اپ اینڈ ډاون دی یعنی چې کوم ریشو دا هغه ډیپندنت دا پر ریسک باندې چې کوم ځای کې ریسک زیات دی انده کې پروفیت یا انٹرسٹ ریټ آتا ته قانون هم حق در کوي ملک هم حق در کوي عرف هم حق در کوي انټرنیشنل بازل کډلا اغم تعالی حق در کوي چې ته پروفیت زیات کړي
اسلامی بینکونو کے پرافٹ ریٹ والے زیادتی اگر وہ زکر زیادتی چاہا 100% رسک اخلی او رسک تاثر شیئر کئی ستا دا بزنس رسک دا تاثر شیئر کئی جبکہ کنونشنل بینک اگر رسک نہ شیئر کئی قطعا بائلا کنونشنل بینک ستا دا بزنس رسک اگر نسی نہ اخلی نہ تاثر شیئر کئی جبکہ اسلامی بینک ستا اگر رسک اخلیم او تاثر شیئر کئیم نو زکا غیتا حق تے جو بھئی آگا کدونا زیاد رسک خلی ناغا دے پرافٹم زیاد کماؤ کی بلکل کسا دائی جا لگا کم سڑا چی داد سنگ عبدالرحمن سے خبر اوکڑا چی چوک دا خبر کی ناغا تا صرف کداو وائی چی بھئی تلک ما پا دے خبر پوئی کا چی تا والی دا خبر کی او دا دور خطرناک خبر دا اللہ پاک پا قرآن پاک کی وائی چی ولا تقولو لما تصفو السنتکم الکذبا هذا حلال و هذا حرام لتفتروا علی اللہ کذبا خدای په کوی چې ګوره د حلال او د حرام اتھارټی ما سره ده بالکل ما ست اوه چې دا حلال دی او ست مې اوه دا حرام دی از ډن فینیشډ تا سره دا حق نشته چې ته خام خفتو ولګې چې دا حرام دی او دا حلال او دا حرام او دا حلال نو خدای په کوی چې دې مطلب دا دی چې ته ما دروغ نه بشک چې لکه ته زمانه زیات کوالیفایډ ته زمانه زیات خپويږي نو مونږ دا به بنیاد فتوی لګو دا غي مطلب دای چې لګا په یو جایز کې باندې خبر استا سو بالکل زګری اما بالکل چونکه دروجی دغه نو د تاسو سره سوال یره به شک بالکل دغه ماوی چې دی لګ وضاحت کی د ليله القدر د شپې چې کم لکه د اخیری اشرا دا نو اکثر لوی د دې علامات لا د دې د غزيات وی نو پدې باندې لګ ډیټیل سره تاسو لګ ډیسکشن دا سوچ د رسول الله صلی الله علیه وسلم امت ته د خدای پاک زنه سيزونه ډیر خاص ورګړي دي چې هغه نور امتونو ته خدای پاک نه دی ورګړي بهشک هغه کې یو ليله القدر هم دی دا خبره جی بیا کنټینیو کو وخت شوه دی بیا د یو وړي شندمي ګران مينوالو رازو د بریک نه پس او بیا ان شاء الله تعالی په ليله القدر باندې مفتي صاحب سره خبرې تریکو